बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। موږ به نن په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 1.5 کوېسچن نمبر 4 کو. کوېسچن نمبر 4 کې موږ له میټریسز راکړي دي A B C D او I او د هر یو میټریس لپاره ملټیپلیکیټیو انورس معلومو لیکو چرې د دې ملټیپلیکیټیو انورس ایگزیسټ کوي. نو کوېسچن ما الریډي لیکلی دی 4 کې مې 1 نمبر A میټرس موږ ته راکړی چې ایلیمنټس یې 4 1 3 1 دي. صحیح ده. د ملټیپلیکیټیو انورس چې دی دا فارموله ده موږ سره د A - 1 نه ډینوټ کیږي او دا برابر وي 1 اوور د A میټرس ډیټرمنټ او ملټیپلای ود د A میټرس ایڈجوینټ. اول به موږ ډیټرمنټ معلوم کو بیا به ایڈجوینټ معلوم کو. صحیح ده. ها A میټرس موږ ډیټرمنټ څنګه معلومو چې A میټرس مو لیکو. صحیح ده. اوس دا د دې ایلیمنټس دي. ټیک شو. نو دا ډیګنل ایلیمنټ چې دی دا صحیح ده دا به خپلو کې ملټیپلای شي 4 ملټیپلای 1 بشي بیا به ماینس لګي بیا به دا چې کوم ایلیمنټس دي دا ټیک شو دا به خپلو کې ملټیپلای کیږي. دا به موږ سره شي 3 ملټیپلای 1 A determinant 4 1s are 4 minus 3 1s are 3 دینه سره لل دینه 1 راغی. ها نو A determinant چې دی دا د 0 برابر را نغی. ټیک شو. چې کله د 0 A determinant برابر نی نو هغې ته وایي نان سینګولر ورته او چې نان سینګولر راشي نو د دې A انورس چې دی پاسیبل وي او که چارې A determinant equal to 0 راغی ټیک شو نو دې ته سینګولر وایي میټرس وایي او د دې A انورس چې دی دا ناٹ پاسیبل دی. دا ناٹ پاسیبل دی. ټیک شو. A ډیټرمنټ کو د 0 برابر را نغی نو دې ته نان سینګولر وایي او د دې انورس پاسیبل دی او که چېرې ډیټرمنټ د 0 برابر راغی دا سینګولر دی او د دې A انورس پاسیبل نه دی. ټیک شو. نو کوېسچن سٹارټ کی چې وایي که چېرې پاسیبل دی अब تاسو دلته کې چې پهله به ډیټرمنټ معلوم کړئ بس د دې ډیټرمنټ 1 راغی دا نان سینګولر دی د دې A انورس پاسیبل دی. ټیک شو. دا د دې ډیټرمنټ شو. صحیح ده. اوس په A ایڈجوینټ معلوم کو. A ایڈجوینټ موږ سره برابر دی ایڈجوینټ اف A پهله به میټرس ولیکو 4 1 3 1 ها دا A میټرس دی د دې ایڈجوینټ لو دلته کې ورسره موږ ایڈجوینټ ولګو. صحیح ده. مانه پاتې شو خو دا دې سره لیکل پکار دي ورګه دا به کراس کړم داسې به لیکو ایڈجوینټ اف A میټرس موږ سره 4 1 3 1 د دې ایڈجوینټ لو نو ایڈجوینټ اف A موږ سره برابر شي. ایڈجوینټ موږ څنګه معلومو موږ ویلو چې دا ایلیمنټس چې دی سمپل دغه چې دی پوزیشن چینج کی نو 1 دا 1 بدل تر شي 4 بدل تر شي او دا ایلیمنټس چې کوم دي دا دی خپل ساين چې دی چینج کوي چې پلس یا ماینس بس شو چې ماینس یا پلس بشي دا 1 دلته کې راغی. ټیک شو. ها بیا دا 1 چې دی به سمپل دغه چینج کی ساين -1 بشي دا به -3 شي او دغه 4 بدل ته راځي. صحیح ده. دا ایڈجوینټ موږ سره معلوم شو. ټیک شو. دا ایڈجوینټ معلوم شو. اوس A انورس موږ سره د څه برابر دی A انورس 1 اوور A ډیټرمنټ او ملټیپلای ایڈجوینټ اف A 1 اوور A ډیټرمنټ موږ معلوم کړی
سوري دا A ډیټرمنټ موږ معلوم کړی چې هغه 1 دی صحیح ده نو 1 by 1 A ډیټرمنټ ویلیو 1 راغلی ما 1 ولګو ملټیپلای A adjoint موږ سره دا یو دی دا به ولګو 1 minus 1 minus 3 4 بس 1 1 خو 1 هغې او که ملټیپلای هم شي دې سره نو دې نه هم دقه میټرس راځي چې 1 دې سره ملټیپلای شي نو دې نه به هم دقه میټرس راشي نو 1 minus 1 minus 3 4 دا موږ سره انورس اف میټرس A راغی ٹھیک شو دا موږ سره انورس دا کوېسچن ختم شو دلته